ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب مخكد مخكد لوي موليانو حال ذكر وصور لا دا آغا كسانو حال ذكر كي چه دا كشران دي تولي كي ذكر الفريق الثاني من أهل الكتاب دا دوية مدالة تذكرة دا أهل الكتاب دا غرنگا مخكد دوية دا بغي و دا عناد تذكرة و نوز دا غیر پارا غایه و دلیل ذکر کئی علم ترائی تنگوری دا استفام دا تعجیب دا پارا دی چه پدی خلق مانی تاسو لتعجب پکار دی علم ترائی تنگوری الالذین آغا کسان تاوتو نصیب من الكتاب چه ورکڑی شوی دور تا یو برخد کتاب نا یو برخد کتاب ورکڑی شوی دا پورا کتاب نکوی دیتا نمگڑی شان بولیانو پورا خبر نه کوئی کوم اساسي لګ یو سو خبري ز دکړي او تو نصیب من الكتاب دا وی هغه يهود نه سو ارادي چې بس جنس کتب الهيه او تور کړي شي او دا رنګ دي امت کې باز دې څخه لښتا چې په قران کې صرف په الفاظ باندې کوئی نور په مطلب باندې نه کوئی اسی لګ شاري سد علم سره ابو یې کوم دې خلک یدعونا کل جدیل دعوت ورکول کی گرا غختلے کی گیلا کتاب اللہ دا اللہ کتاب تا کل جدیل دعوت ورکڑیش چرا شید اللہ کتاب صد پارا لی احکم بینہم دا پارا دی چھ فیصلو کی دو دی پمینس کے معلوم شد اللہ کتاب دا فیصلو کتاب دا تش دا ختمون کتاب ندے نازی چھ دا اللہ با کتاب فیصلو نصم میں تولا فریق منہم بے وعوری وڑل دوینا وهم معرضون او دوی همیشه مخ ګرځون کی مخ واړه یره نن د الله کتاب فیصله نه کوم نعوذ بالله الله د کتاب فیصله به نه مانی ذالک بانهم قالوا لن تمسنا النار الا اياما معدودات سبب الاعراض ذکر کوي د قران دوی د الله په دې کتاب په قران ولې فیصله وکړه دوی لکنی ولې ذکر کړی د تولی او د اعراض د پاره یو خدا دا دوی پا دی تم دی چکی دی مونگا خود جنتیانیو لکا مخی پسور بقرہ کی دی یهود بارکی ویلی کن یهود ویلی چلن تمسن النار الا ایاما معدودا التی معدودات نو ویلی معدودے ویلی دلتی معدودات ویلی زکا یهود چی دی ایک در تکبر دی اگر نالا لکی ورزی بزو دی ومانا لک خیر لک بڑیر شی کلارم شو جہنم تا لک ورزو لبزو دشمار رضی وی بیا بکی روزو دی بزان اللہ سے پاک گرنر چی مگا گینی جنتیان زان دا پارے دی جنت دعوی کوئی او دوی مداوا چی دوی پا دین کے چکمی دا زان دا دروغ و خبری جوڑے کڑے وی دی مولیان و تکمی قیسی دا دروغ و جوڑے کڑے وی خرافات اغیب ہو ککڑی او سم دا دی آیت میں صداق پا خبر معاشرہ کی تدیر خلق کتلیش دیر خلق پا دیتا مدی جنگو مرا سیده جنتی آلی ستاق دا قرآن و حدیث خبرم ناوری دون متکبر او پا دیر تال زانگی جزا جنتی ما او دال آسکے تب وقت دا قرآن دا میز نا خبره که تب وقت دا صحیح بخاری خبره که او دا تب مولا دا دروغ یا خوب ویلی ستاق قرآن و بخاری نمانی واغا خوب مانی اگی پا دوکا کیا چوالی دا ناشنا کار دے پا آر امت کی دسی مرضی زمان پا امت کی دسی مرضیان دیر دی پا دیر نن سبا داور که هم دقد اهل کتاب و مرض زمان دی امت ترا منتقل شوه قرآن و حدیث دسر نمانی خبری دو دوکی خبری چی مولیان و تر درو و قیسی وکلی مانی خوبو نمانی سر مسلقی سر بنیتا وخ کمزی خدا اللہ کتاب و حدیث دسر نمانی دل تذکر اللہ فرمائی ذالکا دا پدی و جبان دی ذالکا من دا مخکنی مرض چی پدی کرا غلی دی بی انہم پسوب دی چی یقینن بی قالو دی وی قران نه چدي مخ ګرځي په دی وای دي دا خبره کوي لن تمسن النار هي چره بنر را رسیږي مون ته ور د جهنم الا ايام معدودات مگر یو سو ورځې شمار لې شوي مړم ګو جهنم ته نزو کلام شو یو سو ورځې لبوي شو یو خدای جنت
داوی کوي د یریګنا دویم دادا وغرهم دو ککړی دی لره فی دینهم په بار د دین د دوی کې ما هغه خبرو کانو یفترون چې دی بد زار نه جوړولې د دروغو خبرې ځان نه دوی جوړولې مراد دوی مولیان یفترون معنا مراد د دین دی افتراءات العلماء السوء د دې چې کوم ناکار مولیان دا وی هغه افتراءات او دروغ قصې او خوبونه حکایتونه به سند اته مراد هغه ته بیانې لګیدې بس دی چې څه که خیر دی خو ځنه جنت ته زما باغی باندې دی ور روان فكيف اذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه اوس د تخویف د دې منکرین الله فرمایي قیامت پر ورځ د سحال فكيف منا فكيف حاله سرن بيد بي حال اذا جمعناهم كرچم دي را جمعكو ليومنا غورزتا لا ريب فيه چنشتري شك پاوي كه الله يا غورزتا بي را جمعكم قيامت ورځ د شك پکې نشته ووفيت پورا بور کول کېږي كل نفس هر نفس تما کسبت بدل دا عمل چکم دي نفس کړه دې وهم لا يظلمون قدي باندې بظلم نشي کې دې پورا پورا بدل وار چاته ملایوي ظلم الله رب العالمين نك قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء اوز دي زين دي اثبات دي توحيد دي پار دي الله رب العالمين صفات رودي صفات دي الوهيتو صفات فعلية رست بير دينا منا كي دي دوستاني دي كافران كافران سر دوستاني مكوه بیا ترغیب ورکې اتباع د رسول صلی الله علیه وسلم ته چې راشه د نبی اتباع وکړه بیا د نصارا او شبهات دي په اړه د انبیو کې او په اړه د عیسی علیه السلام کې او د هغه د مور بیبي په اړه کې نو د هغه ردونه وکړي او دغه وکړي د دې شبهات خصوصا د ټول پیغمبرانو عجز به الله ته ذکر کې خو بل خصوص عاجزي به ذکر کړي د مریم علیه السلام د مور چې څومره عاجزه ولات دغه رنګ د مریم عاجزي په ذکر کې دی عیسی علیه السلام هم ذکر کې او دغه عبادیت په تفصیل باندې چې تاسو د الله رب العالمین دا بندگان چې الله ته زارې نه کولی دا د الله سره شریکان کړی نه سواره نو تفصیلی بیان باندې د عبادیت خاص کر عبادیت د عیسی علیه السلام په ذکر کې دا په 15 صفات وسه 15 وجو سرم دا الله تعاجزي تزرع او عبديت ذکر چې دمر الله تعاجز دې څنګه د الله سره شریک وای شروع دې الله په توحید کړي بده قل اللهم قل نبی ته الله مر کې د څه وای اللهم یا الله مالک الملک اے خاوند او اختیار مند د بادشاہي مالک الملک اصل کې دې یا مالک الملک دې اصل کې یا مالک الملک اے اختیار مند د بادشاہي چې ټول بادشاہي اختیار تا سره دی مالک ایتي الله وقول اللهم تدسوا اے زمانه وی چې یا الله مالک الملک اے اختیار مند د بادشاہي توتل ملک تور کې بادشاہي من تشا چاله رچتو غواړي وتنزع الملک او تراکاږي او اخلي په زور باندې د بادشاہي ممن تشا د چانه چتو غواړي الله رب العالمين ته مالک الملک ټول اختیارات دا غسره مالک الملک دې کړه او دې کی اشاره دې تم دا چې اوس با ملک او اختیار او بادشاہي د بنی سره نه خسته کیږي دا بچاله راضي امیین عربو ته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ملاوی او دا الله خو خدای بچاله ورقی بچی چانه الله رب العالمين مالک الملک دې ملک الاملاک متویل شوی حدیث بادشاہ د بادشاہانو د دې معنا دا شهنشاه شهنشاه وته شاهان شاه متویل کی شاهان شاه او شهنشاه دا د الله رب العالمین صفت حدیث کې دا راغلی دی چې د الله رب العالمین د انسانانو په نومونو کې کوم نوم ډیر بد شي هغه دا نوم دی چې انسان په زمانه شهنشاه او شاهان شاه نوم کې او سمره خلق دیده نمونه پا بچو مانی که شهنشاه شهنشاه مانا ده بادشاه ده بادشاه آنو ده خلا ده ده لبنده دونه نپوی
او دا وی د الله بل شي دانو کوم نوم چې د الله بل شي هغه یې خیر دی خلک دی خلک که څه دروغ مشهور ده حارث نوم وړي خنوم نه دی دا بنګ دی وای دین مان راغلی کوم ځای کې مان راغلی وای دا شیطان نوم دی دا ګړې وړې خبرې دا نوم د الله بل شي مالک الملک اذن اننګه چې هغه معنا ده شهنشاه دا نوم موږ نه انسان الله رب العالمین شهنشاه یا الله تؤتي الملك تورکه بادشاہی ملک نہ مراد ده سلطان او غلبہ دا الله ورکی چاته جوړ وتنزع الملك او یا الله ترا کاگی پزور باندې دا بادشاہی ممن دا چانا تشا او چستا خو خشی الله دا تنزع زکوی چې بادشاہی ورسو په خو نه پریری دا مشری دا بادشاہی ډیر ناشنا شیر دی اقتدار دا چې یو ځل چاته ملاوي شي به په خوخه نه پرې ځکه تنزعوي تنزعودی ته چې په زور چانه یو شی راکاږي حدیث کې مرزي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا مشری چې دا اقتدار او بادشاہي او حکومت وي نعمت المرضعه وبئسه الفاطمه هر ناشنا خبر دا الله نبی صلی الله علیه وسلم کړی وي نعمت المرضعه دیر خیسته پی ورکون کې شعر لکه ماشوم چې مور پی ته چولې کا په خوان خوان لګي ډېر خوشاله و چې کله د پیونه اړه ایدا ماشوم سمره پریشان سمره چې سمره جړ مور مو سپازاوی سو وخت وې چې پیونه کله اړه د قشان ته د اسوک چې د حکومت نه لری کې کنه دې د قشان تړتقې وې د ماشوم بشان لکه ماشوم چې پی پسې جړ د قشان ته به وزنه یا ولی زمانه حکومت واغسته شو ولی زمانه حکومت چې کله ختم کړل شي الله فرمایي عزت یو غوړم په زور بچي و عالم چانه چې غوړ غره دا دې څه پوری درې سی پاج مالک المن دویم تو تل ملک منتشا دریم تنزع الملک من منتشا سنورم وتعز منتشا یا الله عزت ورکه چاته چې غوړې پینځم دا دو تو ذل منتشا ذلت ورکه چا ته چوغړی د عزت او ذلت هم د الله اختیار کې چا ته چې الله ستاسو خوشي او عزت مند دي او ته ذل او ته ذلیل کې من ته شا چا لري چې توغړی د الله اختیار زکه د انسان په لاس کې عزت او ذلت نشته یو کس راغ او اقرع ابن حابس د الله نبی صلی الله علیه وسلم ته وی ان حمدی لذین وان ذمی لشین زچ دچا صفات تو کما سره خیسته کی زچ دچا بدی وی مغه بدرنګ کی د الله نعمت زخپل کار کوا ذاک الله د الله صفات الله چ سوک غواړو خیسته کیو چ سوک غواړي بدرنګ کی ستا خلک به صحیح چته ویلا بدرنګ کی او خیسته کی د عزت او ذلت ورکو د الله کار شپغم صفات ذکر کوي بیا د کل خیر ستا پلاس ک ټول پټول خیر ده یا الله خیر کوم ستا پلاس ګور دا شرفم د الله طرف نه دی کنه دا مخلوق د امتحان دی شرم د الله مخلوق دی پیدا کړی په دې عالم د شر سيزونه د شر اسباب شته خوده ته شر ذکر نه کړ ولی وې دل تبازع علما خو چې مراد دی بيدک الخير والشر مراد دی خو فکتفا بذكر احدهما قران او حدیث کې کله کله ذکر اکتفاء په دواړو کې په یو وکړه یو ذکر کبلی حذف عربی کې دسی کی دویم دا چې دای حذف کا ادبا چونکه دته د الله رب العالمین عظیم صفات ذکر کیږي نو شر چې کوم دی د دې نسبت الله رب العالمین ته نه کیږي دلته د خیر نسبت وو نو هم دا د انک یقین انت چې الله علی کل شیء قدیر فارسی زبانه قدرت لرونکي ذاته تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل نور صفات فعليه الله ذکر کوي او تصرفات و په دې مخ کې ذکر شو پنځه بدل ته ذکر ټول بدول شي نو اتم صفات دار تولج الليل يا الله تو نه باس شفا في النهار کورس کې نو نه هم صفات دا وتولج النهار او تو نه باس ورز لرا في الليل پشپکې ورز الله پشپک شپک ورز کې نه بس یو وړکی وبل لوی کله الله رب العالمین دسی کوي
شپه چې د کورس کې نه نباسي وبدي کې وبدي کې نو د ورځ یې غیصه ځان تراکایي لکه جمی کې د سکیږي ورځ کمایي په وړي کې د ورځ راولې کې د شپې سوالیس ورځ وبدي شي او شپه ولش دا الله ور نباسي شپه په ورځ کې ورځ پښته قادر زه لسم دا د وتخرج الحیا او توبه یا الله وتخرج الحیا ترواس ژوند دی لرا مین المیت د مړنا الله ژوند دې د مړنا روباس او بل الله وتخرج المیت او ترواس مړ لرا مین الحی د ژوند دینا دا د الله قدرت حی او میت دل تعام الله رب العالمین روباس ژوند دې د مړنا لکه ژوند دې انسان دې نو مړی نو تفین الله تعالی پیدا کړی دې د غرنګا اغه ژوندې چرګولې له مړې هغه نه پیدا شي ځکه هغه کوم حرکت نه وي فالله رب العالمین بدی قادر دی دا غرنګا ژوندې د مړ نه پیدا کړې ژوندې دی وی عالم عمر دی جاهل لاری جاهل زی الله عالم ذکر جاهل مثال نه مړ پشانت دی دا غرنګا دین مراد موحد او مشرک دی الله رب العالمین رو باسی ژوندې د مړنا زوی ژوندې له ځکه ایمان والا او توحید والا دی لارې مړ دي نه مشرک اخیری د شرک دا د استره کده مړنه ژوندې پیدا شي دا څنګه الله رب العالمین ژوندې د مړنه پیدا کوي مړ دانه د تخم ازمکه کې ورواچو ژوندې بوټي تر اوسه خمه دی دا ورس پور ترقی کوي مخ کې رواني دا الله رب العالمین پیدا کوونکې او روح کوونکې دی ژوندې لره د مړنه ندغ رنگا تدی برعکس پدی بلکی وافل و تخرج المیت من الحی او یا اللہ ترو باسی مرن رد جوندینا تی اللہ جوندی دا مرن رو باسی مرد جوندینا و تخرج المیت من الحی دا یو لسم سی بچ دو لسم دادا و ترزق یا اللہ ترزق ورکی من تشا چال رچتو والی بغیر حساب بی حسابا رزقم دا اللہ اختیار کرد لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولياء من دون المؤمنين مخک غیردنا سوارا او د مشرکین وکړل چې ګوره د دې عقاید کې شرک دی اوس د تمنه د دې د ولایت او دوستانه نه چې دې سره ګوره دوستانه مکوي بل دا الله رب العالمین عظمت ذکر کړو په دې دول صفات سره تعظیم الهی دا تعظیم په مؤمن باندې فرض دی او دا چې دا الله رب العالمین او د مؤمن په بنده په مابین کې یو معامله ده نو الله رب العالمین دا خبر ذکر کوي کوم چې زما دشمنان دي او زما دا تعظیم الهی نه مني دوی سره تعلق نه ساتي لا يتخذ المؤمنون ندني سي مؤمنان الكافرين كافرون لراولیا ادوستان من دون المؤمنين چه تجاوز کوي د دوستانه د مؤمنانو نه من دون المؤمنين دون کی معنی را تجاوز ده دې معنی د سینه ده چې سیوا د مؤمنانو به دې جوړي چې مؤمنانو نه غیر دي ور سره دوستانه نه کوي او چې مؤمن سم کو کافر دونه سه کوي به خو خیر دي به دې معنی جوړي نه من دون المؤمنين معنی متجاوزين عن ولايه المؤمنين چې دوی تجاوز کوي د دوستانی د مؤمنانو مؤمن سره چې کوم دي دوستانه بس په دې اکتفا وکړي دین تجاوز وکړي چې کافر سره دوستانه ولایت سره مکو ولایت باندې د زړه مين او تعالی نور تجارت او غیره او علاج او علاج دا جائز ده ولایت جدا شي چې داغه په دین کې ته داغه دوستانه کې او داغه دین ته خوي او داغه په غم او په دغه موکو کې دا اخترونه د کافرو ته پکې وسره کریسمس کې ولاړ او هندوانو سره په هولي کې او په دیوالی کې ولاړ دا دین مخرابه د کافر د دین تعظیم مکو تعالی الله خسته دین درکړې نو مؤمنان د کافرو لپاره دوستان نه نیسي چې تجاوز کوي د دوستانی د مؤمنانو کچا دا کارو کړو الله فرمایي دا زما د دوستانو نه ورو دین زما په ډله کې نه دی دا کبي غیرت دی دل پخپل الله او دغه توحید غیرت نو ورځي او پخپل اسلام باندې و مې فعل ذالک چا چا دا کارو پړلو دیکي تاکید دی په ترک الموالات باندې تاکید یې کړی چې سر دوستانی مکو چا چا دا کارو پړلو دی کافر سره دوستانه وکړه
فليس من الله ندی دا انسان د الله د ډلینا فیشه ان پکم سیس کې امام قرطبی رحم الله تعالی معنا کې اے فليس من حزب الله ولا من اوليائه فیشه دا د الله پر ډلو په دوستانو کې ډوې حساب نه چې دې لګي له کافر سره دوستانه او اوس استثناء کوي الا ان تتقوا منهم تقا مگر دا کتا سوزان بچ کوي د کافرونو په ځان بچ کولو سره دا کوم حالت دی چې کافر کله زور دی کثرت دی د کافر ملک دی او تیرا غیر کړي او تا و تا ته وي تا وجنم شابه زماده کفر دا پلانې خبره وکه یاره سره ومانه ظاهره کې اوس په خپل وې او په زړه کې ستا ایمان برقراره دي تا حالت دی کراه وي حالت دی کرا دا ورسره سورته نم سورته نحل کې هم راځي 106 الا من اكره وقلبه مطمئن بالايمان مگر هغه سره چې په هغه باندې زور وکړي چې کافر طرف نه چې مرګ دم کې ول ورکه یو د کافر زور د دې د لاسه کړي وي کلمه د کفر وي چې په خپل او نور زړه مطمئن په ایمان باندې داته مستثنا دي ويحذركم الله نفسا او ير درکې تاسو ته الله تعالی د خپل ځان نه ويحذركم الله نفسه من عقاب نفسه مذاب کې حذر چې الله وي زما د عذاب نه ځان بچ کړ و الى الله المصير وخاص الله طرف ته ورګرځیدل قل ان تخفوا ما في صدوركم او تبدوه يعلمه الله دې کې زجر دې په موالات الكفار باندې رټل کدا موالات ظاهر دې او خفیه دې کار دوستانه کافر سره په پټه مکه قلت تو اي اي زما نبي ان تخفوا كپټوي تاسو ما بس في صدوركم چې تاسو په سينو کې دي صدور ذکر کړه ذکر المحل مراد ته حال دې دې سينو کې چې تاسو کوم هغه محبت د کافر سره پټ دې کړه دا کپټوي او تو بده وي راخاره کوي نو يعلم الله پوي دې په دې باندې الله تعالی کنایه د جزا ورکول نه الله به پوي دې منه بدله بدر کې وره دی وجدادا زکه چې وی علم الله کوي ما باغ سبان دی په سماواتی چې پاسمانونو کې دي او ما فی الارض او باغ سبان چې پزمګه کې دي طول سيزون الله عالم والله والله شری علی کل شیء قدیر پار سيزمانه قدرت لرون کې ذات دی یوم تجد کل نفس ما عملت من خیر محضرا دلته تخویف د اخرت دا یره د هغه خلکو ته چې کوم د کافر سره دوستانی او موالات کوي هغه یې تیار ورکړي یوم منا اتقوا یوما و یریږي دا هغه ورځ یې یا اذکروا یوما را یاد کړئ هغه ورځ را یاد کړئ هغه ورځ و یریږي دا هغه ورځ نه تجدو چې مندبکی کل نفس نهار یو نفس ما عملت اغه عمل چې کوم دی نفس کړي من خیر ان خیر عمل محضر حاضر وما عملت او عمل چې کړي دی من سو د ګنا نه هغه هم حاضر ویني د څه ورځ را روانه چا چې د خیر عمل کړي کده د ګنا عمل کړي د بدی د به حاضر شي ټول اعمال باندې انسان حاضر شي دا د څه آیت دی لکه په سوره زلزال کې چې راځي فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى چاچ د ذری په مقدار د خیر عمل کړي او به ویني قیامت پر او کده ذری په مقدار د ګناه عمل کړي او به ویني دلته من الله فرمای دا سورز د تجیدو چې مونږ کوي به کل نفس هر یو نفس ما عملت عمل چې کوم دی نفس کړي من خیر د نیک عمل من خیر خو یاد نفس عمل مراد دا عمل با پخپل ویری چی دا غده عمل او یا تی مراد دا دی عمل جزا دا بدلا بدلا دا دی با وینی محضرا حاضر حاضر بای پسکی پا عمل نامک بل محضرا مانا دا دا پورا بای کمی با بکی نی وما عملت من سو او غچ عمل اکلی دا گنا دلتا محضرا حضر بای ابا حاضر وینی کن ابا بلکل مخیل راشی جدا دا گنا عمل ذکر رستا برازی سوره کهف کې ان شاء الله دا انسان به چې غوي چې الله دا لاسنګ کتاب دی مالی هاذا الكتاب لا يغادر صغيره ولا كبيره
الا احصاها دی خو زمانه وړوکه عمل پر خیر نه لوی عمل پر خیر ټوله خبره راګیره کړی دا الله به دا ټول اعمال راوړي کوړ دی کلوې کوړ ګنا ده کولیا دی وخت الله وی چې کله دی انسان ته دا خپل عمل حاضر شي کنه دا مجرم انسان به افسوسونه شروع کی تمناګان په قیامت دا ورځ چې دا چغو ورځم دا افسوسونه ورځم یوم الحسرت وتوي یوم التناد وتوي دا چغو دا افسوسونه ورځم دی به افسوس کی کاش کی چې زه او زما د دې ګنا مینس کې ډیر لری مزل وې چې زه اړو دا ګنا مې کړی نه دویم دا د افسوس به کوي چې زما د دې قیامت د ورځې په مابین کې ډیر مزل وې چې دا قیامت خوړو راغلی نه زما د شرمندګۍ ورځ راغا الله اکبر تودو غواړي به دا مجرم انسان دا ارمان به کوي لو ان بینها هی ارمان دی چې په مابین د دې نفس کې بینها کې د ها ضمیر دی نفس ته راجی دی مجرم ته دا مجرم ځان یاد کاش کې زما د دې نفس په مابین کې و بینه زما د دې ګنا په مابین کې امدن بعیدا مزل وی ډیر لري کاش دا ګنا نه ډکړی نه ځکه و بینه کې د ها ضمیر راجی دی ما عملت من سوء تا دا کم د ګنا عملی چې کړی دی کاش کې چې زما او زما د دې ګنا په مابین کې لري مزل وی چې دا ګناړو ما کړی دی دا کومه رزه پکې راګیر شو دین دار د هو زمير راجي دی يوم القيامه به معنا دا دا غواړي به دا مجرم ارمان بکې چې کاش کې په مابین د دې نفس کې و بینه په مابین د دې ورځې د قیامت کې مدن بعیدا مزل وی لري کاش کې د قیامت نه وره دا سو شو دا زمات طبيعي دی وس ويحذركم الله نفسا او ير درکې تاسو ته الله د خپل ځان دي کی تحذير دې من عمل السوء د بدای چې کوم عمل دې داګین الله تحذير وکړي الله ایمان وي لري والله الاجر رؤوف بالعباد شفقت کوونکې دې په خپل بندگانو باندې رؤوف دې شفقت کوونکې اسی به عذاب نو ورکړي خدا بنده په خپل دې سکاورو کې دې عذاب مستحق وګرځي قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم دي کې مخکې سره سره بد دادي من یو کده ولایت الكفار نه مخکې اوس چې کوم دې ترغیب دې د محبت د الله سره چرایشي ګوره د الله رب العالمین سره محبت وکي نو دلته دې آیت کی ذریعہ ذکر کیږي د موالات الہی د الله رب العالمین د دوستانی ذریعہ بل دینه مخکې ویل رؤوف بالعباد کنا نو اوس د دې الله رب العالمین د رافت او محبت د حاصلولو طریقه تا ته او ذریعہ تا ته قل تو توه ای زمان نبی ان کنتم تحبون الله کچر ته تاسو محبت کوی د الله سره دی موږ د الله سره ډیره مینه کوو بل قول دلته مفسرین کړي دا نصارا چې کوم کنه د نجران دوی به ویلي وې دا موږ چې د عیسی علی السلام په اړه کومه عقیده جوړه کړې ده کنه دا زموږه عقیده دا د الله محبت دی وې زموږ د الله سره ډیره مینه ده غیب الله دی نو ځکه سره موږ دومره مینه کوو الله پیرت کوي چې نه کتا سره الله سره مینه کوي نو اے نبی وته وایا چې زما تابعداري وکړ راشه معلومه شو چې دا الله رب العالمین سره د محبت ثبوت بسي د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اتباع کچا د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم اتباع کوله دا د ثبوت دی چې د الله سره سره مینه ده محبت دی او کچرته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اتباع نه کوي نو د الله سره د محبت دعوه سره دروغ ده دا غب شپ ولی ځکه دا اخیری نبی الله تاسو ترا لګلې دی د دې چې کوم خبره کوي خدای الله کوي کړو دا خبره ولی نه مانی چرته د تابعداري مو کړنه د الله سره به مينو وکړي او کله د تابعداري نه کوي د الله سره د محبت داوي د دروغ دي تاسو زبانی جمع خرج نه کوي اسی په داو باندې کار نه کوي بل دا دا کده دې نبی تابعداري مو کړ دوه فائدې دي یو دا دا چې الله تعالی به تاسو سره مينو کوي يحببكم الله دین دا د الله ورته ګناونه معاف کوي او يغفر لكم ذنوبكم څومره غټه غټه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په اتباع کې دا فائدہ یو بتا سره الله محبت کوي
ځکه په ټول انسانان کې الله ته څوک ډیر محبوب دی؟ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. او دا عمل متغیر محبوب دی، او دا عمل چې ما او تا کوو ما او تم الله ته محبوب کیږي، او په دې باندې الله ګناونه معاف کوي د انسان مرتبه ته چتی. وقلت او ته وای ای زما نبی، ان کنتم کچتای تاسو تحبون الله، چې محبت کوئ د الله سره، فتبعونی نراشی زما تابعداری وکئ. کله الله سره د محبت داوی کوي، ثبوت ادارې زما تابعداری وکوي، په عبادتو کې نو په معاملاتو کې نو په عقایدو کې نو په اخلاقو کې نو په غم خادای کې او په ټول امور کې زما تابعداری وکوي، د خپل خوخي جون باندې تیرو. الله رب العالمین بسوکی یحببکم الله، الله په محبت کې تاسو سره او دویم دادا، ويغفر لكم ذنوبكم وبخنبو كتاسو تستاسو دقناونو. نقول هذا محبت ده پار سبوت سلت اتباع ده نبي عمل تش داو باني افكار نكي دير خلق زان تزمون عمل كم عاشقان رسول وي ده محبت داوية كم فدي داو تنخلا سي فدير ناتون ووي ودير دسي غالي والي را والي كم فدي نخلا سي سو پوري چتا ده نبي كريم صلى الله عليه وسلم په سنت او عمل نه کړي، دا د احادیث تابعداري نه کړي. اسی جانان د مدینه او درغه مدینه ته دا کسی میسي کول، دا خبرې کول به نه خلاصې، دا د جبی د محبت دعوی. هم خبره ده چې تیر هفته کې پندای کې پروګرام مالې دا موضوع را کړو پنجاب مرګ، چې د محبت د نبی صلی الله علیه وسلم تقاضی نه انتم دا خبره ما وکړه، چې به دې کار نه کیږي چې په پنجاب کې ستاسو ډیر خلک دي ځان ته عاشقان رسول وي. اچ بیا ورته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث پیش کی کړ، وای نه نه مار اپنا پیر ہے نا، پیر صاحب یہ نہیں کہا ہے چې سره ته پیر صاحب یو غبا مانو او عاشق په پیغمبر یې او خبره به منم د پیر صاحب، پیر صاحب ته بغت وي هغه په سر روان، او تو ته رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث وای غدا سنمن. دا دروغ عاشقان دي جالي او کاغذی شق نه، دا نه چلیږي د الله په دربار کې. ثبوت به ورکه فتبعونی زما تابعداری وکړه. دی وجنا یو شاعر وای، تعصل اله و انت تظهر حبه، هذا لعمري في القياس بديع، لو كان حبك صادقا لاتعته، ان المحب لمن يحب مطيع. قانون دار وی تعصل اله تدا الله نافرمانینك ندغرن النبي نافرمانینك، و انت تظهر حبه او اظهار دغه محبت کې زما د الله سمینه او د رسول سمینه ډیره مینه. هذا لعمري في القياس بديع، ناشنا ما مل دي شروع کړی در عجیب کار دي، خبر دي څنګه دي او د عمل دي ولا څنګه. ولو كان حبك صادقا لاتعته، وكستا محبت رشتونه طاب د دی الله او رسول اطاعت کړی، خبره به دي منلې. ځکه قانون د محبت دی چې ان المحب لمن يحب مطيع، محب چې چا سره محبت کوي د خپل محبوب خبره مانی، خبره ولا نه مانی، او سی وزبی مینه ما او دا رنگ عاشق رسول ځانته وي، او دا عاشق ته کې چې عشق لفظ دا غوړ استعمال نه دی قران او حدیث دا الله او دا رسول په اړه کې تاسو په ټول قران وګورئ تر اخره پورې، په دې کې دا الله او رسول لپاره د محبت ته کې استعمال دی. چرته په ټول ژوندۍ کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا نه دی ویلي چې په الله عاشق یم، چرته په ټول ژوندۍ کې او صحابي دا نه دی ویلي چې زه په خپل رسول صلی الله علیه وسلم باندې عاشق یم او غزما معشوقه ده. ادا نه تخانانی وای کنه د جاهلان، ځکه عشق ټکی دا یو سپک او بازاری ټکی دی، دا د لوفرانو ټکی دی، لوفرانو اصطلاح ده. عشق اکثر غلط محبت ته ویلې کیږي، د سپکو خلکو محبت او غلط تعلق ته ویلې کیږي، او الله او رسول سره دا لفظ په قران او حدیث کې نه دی استعمال. وګورئ دا همیشه لپاره درون ټکی استعمال شوی، محبت یحببکم الله تحبون الله، دا ته وګورئ دی الله سره محبت کوي، الله وتعالى محبت کوي، هیڅ شي شي په کنه دی دا بازاری ته قران حدیث کې نشته، چې دا ته دې نه تونه کې لګي پیغمبر ته معشوق و ځان ته عاشق و، الکه دا مشکوله مشکونه چې په لو پرانو سره کوا، دا بازاری ته چې په لو پرانو په ځای کې استعمال و، دا الله رسول سره دا مې استعمال و، دا سپک الفاظ دي. او دې خلکو په نيز باندې دا الله د رسول کرام د عزت، او چې بیا څوک توحید ولې ته ګستاخ ستانه غټ ګستاخ شته، جاهل د زمانی تی په قران او حدیث تنه پويږي،
خبری دی گڑی وڑی عقیدہ دی گڑا وڑا نظریہ دی غلط دا قرآن و حدیث خلاف ابھی پتوی پبل بانے لگے عجیب اللہ فرمائی اے نبی و تو زما تابیداری وکنا اللہ بتا سر محبت کے بخن بتو کی گناہوں والله اللہ چ دی غفور الرحیم بخنا کون کے رحم والا دے قل اطیع اللہ والرسول دی کے جواب دے سوال دے منافقان منافقان بدا خبر کولے چ ویرا دا نبی من نبی عیسی علیہ السلام پشان واڑی چ من د عبادتو ادل توئی چنا نبی چې دی هغه تاسو ته دا نه ویلي چې ما عبادت وکړي او نه نبی معبود ګڼل پکار دی بلکې دا هغه اطاعت پکار دی په زیمن د اطاعت د الله کې قل تو ته وایې اے زما نبی اطیع الله خبره ومنئ د الله والرسول او د رسول الله فإن تولوا پس که چېرته دې خلکو مخ وګرځو فإن الله یقینا الله لا يحب الكافرين مینه نه کوي د داسې کافرانو سره چې رسول د اطاعت نه او د الله اطاعت نه مخ اړوي او نیمه